د لالونو قدرمندو لیدونکو او ریدونکو، موږ په لالونو کې تاسو لپاره یو نوی تاریخي سلسله شروع کوو، قامی اتلان. په دې کې به تاسو د پښتنو مشاهیرو، د پښتنو د هیروګانو د ژوند او د هغې د کارنامو په حکله حال احوال هم اورئ، او ورسره ورسره به د ځینې پوهانو تبصرې او د هغې تاثرات هم شامل وي. نو د نن اتل دی غازی عمرا خان جندل. چرته لندن، چرته چترال، بی ننګی زور شوه انګریزان چترال ته زینه. اول د عمرا خان جندل په حکلا یو سو غټی غټی مختصری خبری. د عمرا خان جندل د زیګون نیټه 1855 او د مړینې نیټه 1904 نه. د پلار نوم یې امان خان او د نیکه نوم یې خان فیصل خان و. په 1800 کې حج ته لاړ. هلته د رشید احمد گنگوہی نه لاسنیو وکړه. په 1801 کې د جندل حاکم شو. په 1802 کې د دیر نواب رحمت الله خان خپل زوی شریف خان وشړلو، چې هغه د سمودی لپاره عمرا خان جندل سره ملګری شو. په 1804 کې شریف خان د دیر نواب شو، نو عمرا خان ته د تسلیم کېدو نه انکاری شو چې هغه ورسره جنگ وکړو. په جنوري 1895 کې د ملکنډ غزا وشوه، چې خپلو ورسره غداری وکړه او جنگ یې بیلېدو. په 1896 کې شپږ شله فیرنګیان گرفتار کړي وو، چې ورکې یو کپتان او میجر هم شامل وو. د ملکنډ د جنگ د بیلات نه پس عمرا خان جندل افغانستان ته لاړ. په 1904 کې وفات شو. په 1908 کې په وصال آباد کابل کې داغه مقبره جوړه شوه، چې بادشاہ خان بابا هم ورکی شرکت کړو. چرچل په خپل کتاب د هیستری آف ملکنډ کې عمرا خان جندل ته د افغان نیپولین خطاب ورکړو. غازی عمرا خان په کال 1858 کې د ترکلانی قام د اساخیل قبیلې په مسخیل نومي خاندان کې زیږیدل. د پلار نامه امان خان او د نیکه نومې خان فیصل خان و. د امان خان مشر دوی محمد زمان، ورپسې عمرا خان، دریم محمد شاه خان، څلورم میراسم خان او پنځم عبدالمجید خان و. کیدای شي نور زامن هم و. د دې پلار امان خان په کال 1801 کې وفات شو. نو محمد زمان د خانه او سردارۍ پګړۍ په سر کې خوده. هغه د مشرۍ حاصلولو سره عمرا خان او محمد شاه خان د خپل ریاست جندل نه وشړل. دی باجوړ عثمان خیلو ته لاړ. وایي چې په دې وخت کې د عمرا خان جندل عمر 23 کاله. دلته دا خبر هم د یادولو وړ ده چې د غازی عمرا خان جندل نیکه هم د فیرنګي سامراج سره ډېرې غزاګانې کړې وي. د امبیلې جنگ کې د فیرنګي نه رو ګودر خطا کړو. په کال 1808 کې عمرا خان حج ادا کولو دپاره بیت الله شریف ته لاړ. هلته د یو بزرګ رشید احمد گنگوہی نه لاسنیوه موکا. عمرا خان پښته مال حال لوی جاګیر او خانه کې په پردي وطن کې ژوند کولو. اخر د دواړو رونو خپل مشرور محمد زمان اوجلو، او په کال 1801 کې عمرا خان د خپلې علاقې جندل د مشرۍ پټکې په سر کې خودو. دې دوران کې عمرا خان د خپل ریاست مزي تر لری لری پورې وغځول. هغه په سوات، دیر، باجوړ، عثمان خیل، ممندو، بونیر، کونړ، چترال او کافرستان باندې خپل تسلط او ښه روب داب قائم کو. فیرنګیانو په دې علاقو د ده تسلط ختمول غوښتل. په کال 1895 کې چې انګریز په ملکنډ کمه حمله کړې وه او د ملکنډ درې نه اوختي و، دیر، باجوړې وهلې و، دغه غزا په تاریخ کې د چترال د غزا په نوم باندې یادیږي. ولکه دې جنگ ته د ملکنډ غزا وویل شي نو هم به صحیح وي. بل پلو فیرنګیانو د کال 1901 نه واخلې تر 1903 پورې په کابل کې فسادونه
او خون ریزی شروع کړی و. فیرنګیانو دا هر څه په دې غرض کول چې روسیانو د افغانستان او ایران په لو مخه کړی و. د فیرنګي چترال ته تلل او قبضه کول هم د دې زنځیر یوه کړی وه، ځکه چې د چترال پوله د روس د ترکستان سره لګېدلې وه. د عمرا خان جندل په زړه کې د فیرنګي خلاف د نفرت او کرکې جوش او ولوله پیدا شوه. دی اولنی جهاد په کافرستان کې وکړو چې د کټار ګمبیر پورې علاقه فتح کا، ورپسې د افغانستان په کنړ هم قبضه وکړه او په آسمار ډم کلي چغرسرای کې خپلې قلاګانې جوړې کړي. دغسې په ممندو، ملکنډ، دیر او بونیر هم قبضه وکړه. په ملکنډ کې د څخاکوټ، پلی او شیرخانه علاقه ونیوه او د چارسدی د تنګي پورې خپله پوله رورسوله. د دې نه وروسته چې کابل کې امیر عبدالرحمن بادشاه شو، نو هغه سره په آسمار جنگ وکړو. په دې موقع سردار غلام حیدر چرخی ته ماتې ورکړه او د کافرستان سرحدي علاقې ساو، ناړی، دالګام، نرسات او بیلمې هم ونیول. د باجوړ حکمران دلاور خان اوالو، د دیر خان اخونزاده محمد شریف سره جنگ وکړو. هغه اول سوات منګوري ته او بیا کابل ته لاړ، خو په کابل کې هم پاتې نه شو او مردان کې میشته شو. عمرا خان د چترال مهتر ته سوال جواب ولیږلو چې تر کومې پورې په چترال کې د کشمیر او کابل سفیران موجود وي، نو زما سفیر به همدلته کې وي. دغسې خپل ړومبی سفیر سید عبدالکریم چترال ته ولیږلو. ویلی شي چې په دغه ورځو کې یو روحاني بزرگ او دو فیرنګیان افسران د مسلمانانو په جامه کې د عمرا خان علاقې ته لاړل. چې عمرا خان د دین خبر شي، نو اعلان یې وکړو چې که چا دی جندی راوستل نو 10,000 روپۍ انعام به ورکولی شي، او که سرونه چا راوړل نو 15,000 روپۍ به ورکوم. هر کله چې دغه جاسوسان د دې خبرې نه خبر شو، نو په تیښته چترال ته لاړل. هلته په خپله چالاکۍ او فریب کې کامیاب شول او د چترال مهتر سره ساز باز شروع کړو. عمرا خان چې د دې نه خبر شو، نو مهتر د تخت نه کوس کو او د هغه په ځای د خپلې خوښي سړی مهتر کو. دغه دوران کې د فیرنګي فوز دوه کرنیلان د ګلګیت په لار چترال او بیا دروش ته په غلا ننوتل. عمرا خان چې د دین خبر شو، نو په مارچ 1395 کې په دروش کې په انګریز فوز باندې یرغل وکړو او دواړه کرنیلان یې ونیول. عمرا خان د دروش نه وړېدو او د چترال د قلعه نه ګیره واچوله، چې د پاسه په داسې پیره خبر راغی چې فیرنګیانو په ملکنډ باندې حمله وکړه. عمرا خان په 1 اپریل 1395 کې خپل مرکز منډی ته ځان ورسولو. په دې وخت کې د ده کشر ورور محمد شاه خان په ملکنډ او چکدره کې جنګېدو، ولې د ده د فوز شاه زلمي په چترال پراته و. د دیر اخونزاده محمد شریف هم د پیرنګیانو سره غوږونه تکیه کړي و او عمرا خان ته د سازشونو جال خورولو. عمرا خان پی خبر شو، د اغنه د دیر خانی واغسته او د وطن نه وشړلو. په کال 1395 کې چې د ملکنډ کم جنگ وشو، نو د الډن ډیری شریف خان او دغه شان نور ډیر د نامې جامع خلک خانان پټ په پټه د فیرنګي سره ملګري وو. داسې په ظاهره یو روحاني بزرگ چې عمرا خان ته نه خطونه لیږلي چې ته چترال کې اوسه، د ملکنډ نه بیغم اوسه. بل د عمرا خان جندل رور عبدالمجید خانم د ایمان نه لاس وینځلو. په دې وجه انګریز بریالی شو. عبدالمجید ته خپل رور سره د غدارۍ په بدل فیرنګي نقد انعام او یو سرداری تماچه ورکا، او هغه روحاني بزرگ ته په نهو خطونو 6,000 سالانه ماجب مقرر کو. یاد دی چې د عمرا خان سه اولاد په چترال کې هم دی، ځکه چې د هغه یو کور ودانی د چترال د مهتر لور وه، او سولادی در په در خورې په سر شو چې ورکی یو محمد اشم خان هم شامل دی چې دا زمن په بونیر مخرنه کې اوسیږي. خان جی سړی مشي، هر کله درته وایم مهرباني. څنګه حال ډېر مهرباني چې تاسو دلته تکلیف وکړاله، زما دیدن دراله، تاسو دلته تعالی عزت وکړي. پروردګار بادشاہ تا خو زمونږ پخوانی دوست یو، ستا
دغه چې کوم دی نو دا د احسانات دا زه نه شم پوره لکه د اورېدونکو سره او کتونکو سره خپل تعارف وکړئ چې ستاسو پوره نوم او د والد صاحب نوم او د نیکه نوم او ستاسو د عمرا خان بابا افغان نیپولین عمرا خان جندل چې ستاسو نیکو لږ تر هغې پورې خبره به بیا خبره کوو. زما نوم محمد هاشم خان دی رینج افسر وایلډ لایف ریټایر او د پلار نوم یې محمد علی خان و. محمد علی خان محمد علی خان ها او د نیکه نوم یې چې کوم دی نو غازی عمرا خان. عمرا خان جندل ساسو نیکو نیکو دی د پلار پلار دی د نیکو پلار د نیکو پلار دی ور نیکو دی او یې ور نیکو دی. اوس هغه خو ښکارا ده د هغه خدمات او چې هغه د انګریز په دور کې د خپل کور کلی نه بے دخله شو د خپل خپلوانو د لاسه د منافقینو د لاسه چې په هغې کې د یو په ظاهره د یو ډېر دیندار سړي ډېر لوی کردار و او په باطن کې هغه د انګریز او د فیرنګي ملګری و. او عمرا خان جندل چې کله تلو د خپلې کلا نه وی ګیر چاپیره شو د ماښام وخت و وایي چې په دې نیم خفه چې جایداد رانه پاتې کیږي او کلا او بنګله او ریاست رانه پاتې کیږي خفه په دې مه چې د خپلو د لاسه هغه خو افغانستان کې دفن دی کنه. افغانستان کې دفن دی او زما دا دوی تیره واقعه لیدلې دی محمد ضیاء خان د تیره افغانستان ته دغه خبرې لیدلې زمونږ بل نیکه چې دغه خبرې مې لیدلې. خانجي دا راته وایي چې د دومره لوی خاندان سره ستاسو تعلق او تاسو راغلي په بونیر کې اوسېږي دې وخت کې په مخ رڼا کې زمونږ نیکه د انګرېزانو سره غزا وکړه او انګرېزانو ورته وویل د نور انګرېزانو مو چې دا عمرا خان دا ټول دغه ورکوي مدکڼ څومره کڼ جایداد چې دا ورکوي نه دې بدا وشي زمونږ کار وکړې دی یا د خلک مني دغه ته چې هغه خوي زه انګریز ته ملک رکوم او اوس عمرا خان بیا به غازي عمرا خان نه دی خو دغه شما عمرا خان بیا زما نوم نه دی ځکه چې زما دا چې کوم دی زه غازي عمرا خان یم دغه دغه نه شم کولی نو دغه عمرا خان دی چې کوم دی نو نه تاسو چې دلته رالی که نه دلته د بونیر ته کله راغلي د جندل نه مونږ مایګریټ شوي یو په 1948 کې بیا دلته رالو او دلته رالی والي صاحب پناه راکړه زمونږ د نیکه نوم غازی عمرا خان بابا جندولی چې هغه یو کامی اتل تیر شوی دی هغه ډېرې زیاتې قربانۍ د قام دپاره د علاقې دپاره د پښتنو دپاره او د انګریز سمراج خلاف هغه ډېر یو غټ جدوجهد کړلی یو ډېر غټ جهاد کړلی او د هغې په نتیجه کې هغه یو ریاست قائم کړی چې د جندل په نوم باندې یادېدو بیا د هغې نفس هغه دروم پته کړی چترال هم پته کو چرچل ډیپی ډېر کتابونه لیکلي ډېر غټه پرونه یې ول ورکړلي چې ته مونږ سره کښېنه مونږ سره مذاکرات وکړه او د کام نه کلار شه ته څه غواړې تاله مونږ درکوو خو د هغې باوجود غازی عمرا خان بابا په ملکڼ او په دې باندې شپږ میاشتې جنګ کړلی او یو ډېره مضبوطه غزا یې کړله خو چې دا ټول ورته یو شو د خپل کام غداران ورسره میلو شو خپل کام تم دغه شو کم خلک چې نه غوښته چې دا قوم او د علاقه ازاد شي نو د هغې په نتیجه کې غازی عمرا خان بابا شپږ میاشتې پس خپل شکست تسلیم کو او هغه لاړو د خپل د سلویخ چې کوم هغه دغه جنگجو ورسره ډېر مضبوط و د هغې سره دغه ته لاړو افغانستان ته دغه شو مایګریټ شو. اولادی در په در خاورې په سر شو چې ورکی یو محمد هاشم خان هم شامل دی چې دا زمن په بونیر مخرنا کې اوسیږي. د ماښام وختو چې عمرا خان جندل په منډا کې د خپلې کلا نه چاپېره وګرځېدو په دغه وخت کې دوه خبرې کړې وې. یو دا چې کاش زما د بادر فوز شاه زلمي د چترال په ځای ملکنډ کې وي او بله دا چې زه په دې نیم خپه چې زمانه خانې سرداری او سلطنت لاړو خپه په دې ما چې د خلکو نه ایمان لاړو. غازی عمرا خان جندل ته چرچل په خپل کتاب د هیستری آف ملکنډ کې د افغان نیپولین خطاب ورکړو. عمرا خان افغانستان ته لاړ
الته یو مدرسه جوړه کا او د خیر خګړې کار نبی کول. یو ځل بیا حج ته لاړ، واپس کی بمبئی ته لاړ. فیرنګی ورته د دیر د نواب پیشکش کو، ولې هغه قبول نکو. او دغه شان دا نر بهادر پښتون په یو لسم ستمبر 1904 کې د همیش همیش لپاره سترګې پټې کې، او هم په افغانستان کې په وصال آباد کابل کې په ابدي خوب اوده شو. بګوري نورشه.